ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء، وفي رواية فتحت أبواب الجنة، وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين، وفي رواية فتحت أبواب الرحمة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مياش دا شعبان. و نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے میاش کے ہم عبادتوں نڑیر کول، خمیہ ورپسی میاش دا رمضان ناروان دا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر مومنان تا اعلان کردے: یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والا، یہ سوال دے اور خوشخبریہ چھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر قرآن کی فرمائی: یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والا، در روجی خطاب چکین ایمان والا تو مخاطب کی اشارہ نا چھے دا کافر روجی سرسو امدا، دا بیدین خلق روجی سرسو امدا، دا اسلام نا دا مخالب خلق روجی سرسو امدا، دا خود خند یومی اشدا، دا خود یوم عظیمی اشدا، دا خود اللہ سر تعلق می اشدا، او دا میاش دا مومنان دا پارا دا. رب العالمین فرمائی: ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، پتا سبان دی فرض کلیشیری روجی دا رمضان دا میاش دے، کما کتب علیکم من قبلکم، حوصل نمیلینا پا مخت خلق واندن فرض کلیشیری لعلکم تتقون، پا دی سر تاسو دا گنانم بچ کے گے، او پا دی سر مرب العالمین دا جہنم دا اربن بچ کے گے. نو روجہ دا پا لغت کے وئی دا سوم دا سیام پا مغربان برا دی امساک منکی دل اتر ہو جوئی، پا لغت کی منکی دل اتر ہو جوئی، او پا اسطلاح کے روجہ دی توئی چھ دا سہر دا آغان نا، یعنی صبح صادق نواخلی تر غروب ابتاب پوری، در نورت پروتو پوری زان دا خوراک نم منکی، زان دا سکاک نم منکی، او زان دا خپلی حلالی بی بی سر دا کوروانی نم منکی، او دغرن دا بدن علی سچاغ دن نشماریشی، دا بدن اندرونی ایسوی دا امسان اغیط هر یو سیش دا داخلی دون منعکی دین منعکی دو بندی دو دوی روجا. خوراک حلال دے خوزت منعیم، سکاک حلالی و بدی خوزت منعیم، خبل بیبینی دا حلال دا نکاح دیمی دا، لیکن زور سر دا کوروالی نا منعیم، خبل بدن منع خودیت دا سسیز داخلولا نا منعیم، دیم منع کی دو تا او دی پابندیت بشریت کی روجوئی دا دا صبح صادق نشروشی دا سحر دا رنا نشروشی تر ما خان تر نور پریوتی پوری دی خوراک و سکاک نا منع کی دو تا وی روجا. دا میاش دا روجی دا، او دی سرا انسان دروزی اغا معنا و مفہوم باندے چپوئی، نبیہ رستو انسان داغی پا احکامات پوئی دروزی دا خون نچے دن آغا خبری گی. دروزی شرائط داوی چے سرے مسلمان دے، او خزدہ پاکر رخپل بیمارونا،
د وینینا او د ګندوالي نه پاک ده او د حیز نه پاک ده نو بس دا د دې زنانو لپاره شرط پدې کې برابر ده او دا لکه روزه نیسی شي بالغ باندې خو ضروري ده خو نابالغ ماشومان هم روزې سره عادت کول وي نو دې ته الله سبحانه وتعالی هغه والدینو ته یې اجر او ثواب ورکوي ځکه چې دا ښایسته تربیت ور نه دي کړی اور روزہ مسلمانان روزے نیسی لیکن پکار دارے چھے مسلمان تے رخپل روزی پورا پس منظر یادی دا روزی چکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینی منورے تلاو نو اتلسم میاش ور پیغمبر علیہ السلام دا ہجرتو چھے شعبان پا دے میاش کی اللہ سبحانہ وتعالی روزی اغا احکامات و تبایان دل او فدیتن کل تحویل قبلی حکم امشده یعنی دا تحویل قبلینا بعد لس رز غالبا اللہ سبحانه و تعالی دروجی حکم امکو نچکنو کسانو کو قبلت دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکلا و دا غیدا ملگردیت لکا ثابت شوا و اللہ پی بل حکم نافذ کو چه اغا حکم دروجی دے چه اے مسلمانانو تاسو پر رمضان میاش روزہ کے تیرا ہے او علماء وی چه دا دین مخ کے ہم دا دی رمضان دا میاش تی دا روزور مخ کے ہم مسلمانانو باندے دا زن علماء قول دے زن روزہ لازم دے سو بوئی دا دس محرم دا عاشوری روزہ پی لازم ہوا سو بوئی دا قمری میاش تو نسپگنے پیسا ہے 13, 14, 15 چه ایام 20 ورته وي دا روزه به مسلمانانو باندې ضروري وي او بیا چې کله الله سبحانه وتعالی د رمضان المبارک روزه به مسلمانانو مقرر کړه نو دا نور روزه رب العالمین منسوخ کړه او دا دنه ختم کړه فرض روزه د مسلمانانو چې دي میاشت د رمضان الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې موږ په ښایسته طریقې سره د رمضان المبارک د میاشتې اهتمام وکړو عبادتونه ورته وکړو او رب العالمین ته په دې میاشت کې ډېرې دعاګانې وکړو او الله سبحانه وتعالی ته ځان نږدې کړو او یاد ساتئ موږ ته ګوره روزه ډېره اسانه ده ابتدا کې روزه دومره ګرانه وه چې ماښام به د سم خوراک وکړو او دوبر شنو خوراک خرام خوراک بند بیا ته راوی شو ما سوتن نو خوراک اجازه پکې نو او د غزې او د شپې د دې ته نسبه دی بل حرام او بند دمر سخت خوګه مو په ابتدا کې د رمضان خوراک با چې سړي وکړو جماعت نو هغه ته په پښو وګورو او بیا سخت ګرمې کې بیا د عربي ګرمي نو خلکو به خوراک وکړو صرف دوبه بازار نه راوړي اگر خیال کری جو سند او موس کے سرے معاملے لکی چستر کی بڑے اور میں چھتے موس سا چھتے را پاسم انو خوراک کوما چھتے را پاما سید انو حکم داو چھ یو دل لکو گفتے دے تو خوراک ختم خوراک بن اور نکے او بی بی سر ایوز ہے کہ دل خود دا رضی اجازت اور دے شمی پول رمضان کی چھتی ہے دے اظہار محبتنا مانا دا کوروانینا خدیا اللہ سبحانہ و تعالی دا حکم پا مذہب زبان نرم کو او دیر و صحابہ کرام دا ایسی چاہی تا دا لبیو لطن دا پا حوال پریشانی وا او دا بدن دا ضروریات بارک وقتا پریشانی وا نو رب العالمین ورطا فرمائی علم اللہ انکم کنتم تختالون انفسکم اللہ ایمانا علم دے ازپا دے پوئے ما چه تاسو نبا خام خاص نقصان و کوتا ہی کیوی او تاسو با خطا کیوی نتبی و جمانگی اللہ فرمائی فالآن باشری ہننا اس تاسو تا پروجہ کی دشپی دکوروانی او دخپلی بی بی سر دا ملاقات اجازت شتا ملکا حکم نرم شو او اے فرمائی فتاب اللہ علیکم وعفا عنکم اللہ اس پتاسو باندی آسان حکم رہو لے دو او گران حکم تاسو نلرکو نپروجہ کی چه دا سحر با
بانگ لکووی او پشمنی اوکی نتر نور پریوتو پوری خوراک سکاک و بی بی سر کوروال بند خود دین علاوه پا نور و اوقاتو کی خوراک سکاک او دارنگ مباشرت و جماع جائز دا او حلال دا دا حکم اللہ سبحانه وتعالی رست لک آسان کو پھنی سم رکھانا بوا چون دکی دے او دیرا پاسی دی ام دی خوراک درش رو ام رو جوا یعنی رزش پر ہو جوا سیوان دا غلق ساعتنا نو عرض میں راکھو رو چھے اللہ سبحانه وتعالی دا رو جان پا من باندے آسانا کرے را او دا خبر یاد ساتے دروجی حکم کو ذکر کے یاد ساتے دروجی حکم دانے چھڑندے پا اسلام کے چکم ترتیب دے نلکلندے پا سری باندے دا توحید عقیدہ ضروری دا اور توحید دا عقیدین بعد دویم نمبر موز دے او درہم رکن دا پینزو ارکانوں پا اسلام کے چلے گا رو جدا او دا یاد ساتے چھ کم سری دا روجی منکر دے و نیمانی دا کافر دے قطعان چولت دا اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نشتا البتہ چھ کم سری منی کوئی فینا نو دا فاسق دے انو گنانگار دے وہ کافر نہ دے وہی خبرزان پوئے وے کافر علی دے چھ دیدے دے حکم نبیل کل منکر شو او علماء دا احناف و فتاویف و دن رلی گلی لی وی چھ یو سرے پا رمضان پا میاش کے طول میاش او درہ سے پخکارا بازار کی چاولی دے چھ دے وی جو خوری او روح رمض لے او روح جنینی سی نو ایک قاضی تا دا پیشگی گئے بادشاہ تا سر ہوئی دے دے روجی نہیں دا سے دا خیانا رد حکم دے دا روجہ لگا نو عرض دا چھ اللہ سبحانہ وتعالی سمر احکامات را لے گلی دی پا آگے احکاماتو کہ دا رب العالمین دا طرفا یو حکم دا روجی دے او پا دے روجی کے دے ذات فیدی اللہ سبحانہ وتعالی کی دی غط فیدہ دا روجی صدا غد فائدہ دار چداد اللہ حکم دے او تا چے روجہ انیونے وقتا دا رب العالمین حکم باندے عملو دا لوی بادشاہ ادھر چے سڑے انہوں نے خوشحالے خبر رہو کرے دا اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی کتب علیکم السیام لازم کریشی بھی پتا سبحان دے روجی کما کتب علیلذین من قبلکم سنچ پا مخکنو خلقو باندے لازم کریشی ہوئے ندر روجی یو فیدہ دادا چے سڑے روجہ انہوں نے دا رب العالمین حکم چے یو منو دوے مفیدہ دا روجی دادا تا سورو رہ پر روجہ کی قلبی سکون بھی ظلو مطمئن بھی نیزلو کی دا اللہ محبت زیاد شی دا ظلو اللہ سبحانہ وتعالی طرف تا دیر زیاد متوجی نو قلبی سکون دا دا روجہ یو عظیم مفیدہ دا چے سڑے دا خپل امان نا پر روجہ کی مطمئن شی دا خپل اسلام خپل مؤمنی خپل ایمان پیدا سے مخی مخی دشی ندا دے رغت خبر دا درے مفیدے دا دا پا دی اعمالو کی پا دی اعضاو کی دنو کو اعمالو قوت پیدا شی سترگ ندی عادت شی چھ قرآن پہ بھول غوگو ندی عادت شی چھ قرآن اوری جب ندی عادت شی چھ حق پہ سرے ہوئی کنزل پہ نکی سمی خبری پہ دی اپنی ندی عادت شی چھ جماعت تا دا لاس تدی عدد سی چی صدقی ورکا نو پدی طول آزائو کے پمیاش تا رمضان کے بنی کی قوت پیدا شی او سنورانا فیدا برو فیدا دا چی من دینا دینا نفرت پیدا شی پدی ستر گنان دی پردی خز تا قتل بد لگی پدی ستر گنان دی پردی کے فہاشی قتل بد لگی پدی خوبی روان دی لیلہ پردی بد لگی پدی جب غیبت وائل و دراغ وائل بد لگی پدی لاخو پدی خبود براز دقیل بد لگی نو دا سلورم قیده دا درو دی چی گناہون سرا محبت کم شی او پا آزاو کد نیکی طاقت زیاد شی او دا گناہ طاقت ورک کم شی او پیزم قیده درو جی دانا سلی دا لگ عادت شی کورا لگ آنا دا لوگا کی گرم دے لوگ کمال دے دا ماشی ملیدے میں رچتا ماشی چی نہری گنام دے عویزی رویزی خب انگار دے اگری وہ خود سارے کی تنگی ماشی سور ازدر کون بچے دے اللہ سارے بواتی مربو بھی خب اٹھا خیتا بھئی دار سے علاج بوزی تازیس پہ بندے رہی خدا ماشی دے لنے گری گرم
دې بند بند گئی او سړی تنگ کړل خدا ما چې په خېټه مول شو نه او دې چې ګل خپل سرنج کیری خخی کی او راخ کی نو اکثر پام نه چې په هغه ځای کس چې مړ شي او چې رواني په هوا بل ماشي سړی لګي مړ شي نو موږ کې یو دا خوند دی او دا خوند یې روژه کې الله سړي ته ورکړي نو سړی د لوږې عادت چې ورته او یاد ساته کله چې انسان وږي د وږي انسان شهوت وي نی گناہوں طرف تے سے آوی چھ سو پر مایا ر نور کرے بیا کیگی او کل کے انسان پخیر تے موڑی یا دیر گرم خورا کنے یا لوی خورا کنے تے دم نہ دم گناہوں او د شہوات تے مان پن کیگی دی فحاشی طرف تے ور دی ملک پ ملک ہے تمام دے انسان د گناہوں عادت کیگی او پن ہر ہے تمام دے سری تعلق بخبر رب العالمین سر جوڑی گی او یو بل نقطے تا خیال کوزوانا دی روچا کی دا لوگا ولی دا دا یو ذان دا خبر را یو ذان دا لوگی پا صورت کے ذکر را چه دا دا جہاد ترمین دا گورا پا جہاد کی دا تولن گران کارون دو جی یو پا جہاد کی سر دا کپرے دا بدن نجدا کی گی تنوی وزا پروتی سر بلزا پروتی دا کار کو خود گران دی چه دی کار تا کتنم گران دی دون گران کار پا جہاد کی لی بڑا چه دا سرو بینو سیلاب بہیگی او دو ترو او دا توپ دزاری پا دا سے حال کے برنز ایک سفر کری سرو روزی کا دیشی نو پا در میدان کے دو امتحان سے رازی دا لوگی راگی اللہ ہوئی ہر کان دربانده ده لوگی را میاب شرا ولما چه ده هر تیم جهاد تولانه وی زکر ده اللہ آغا صده دیر کوخی چه ده اللہ ده دین ده پارا ده پا اصور ده ده جهاد ده پار ده اصور گیر کم رات کلیوی ده صده اللہ تا دیر خوخ ده نو ده ده مسلمان تا وی چه گره ده جهاد ده ترننگ عادت شا که ده جهاد ده ترننگ عادت نی نو پا پلسطین کی رخ پل حال ده هم بورا نن مسلمان دا غره د لوګي سره عادت نه دی د منډي سره لکه عادت نه دی د جهاد او د وسلو چنګ له ور دي لکه دا نن مسلمان ډېر نه ناکامي ده نو دا پنځم फायदा درو چې دا دا چې دا روزه د لوګي په صورت کې راولې غلا او شپږم फायदा درو چې دا دا چې د غریب احساس سړي سره پیدا شي اسه خو سړي ته پته نه لګي مالدار ته څه پته را چې لوګي څه شي دی خود مالدار دا سحر نا پلوگا شروع شی او دو مازیگری کی در روزدار تخیلی دا شون دو وچ وچی کی گی او دا سی مل مل کی گی دک کتن که مالدار وی دا کم لوگا چی نن پا ما مازیگر دا دا خی دوی کال پا غریب باند را دی زی نن دن را خراب کم نو دا غریبانان دا شمرت را پر ایفانی نو دا روجی پا فوائدو کی یو اهم فائدہ د مالدارو لپاره دا ده چې دې مالدار سره د غریب احساس پیدا شي او دې دا وایي چې زما دا غریب ورور ما سره په وروفۍ کې شریک دی او زه چې ځان نه څه پخوم نو دې غریب ګاونډي ته به ووایم چې هاته واخله ته م راسره شریک شه نو دا یو بله فائده ده چې سړی د غریب دپاره احساسمند شي او وہ پر دو نارو چھتا جہاد پر نہیں حاصل کی تو عرض میں دا کو چھتا دو روزی فیدی دی او یاد ساتا دا خو عبادت دو رب العالمین راغلے لے قسم دے مسلمان خود رو جماعت ای او در جماعت پتن کبا زمان مسلمان مخیطا ارکی پرتی پناہون بپراتی وخو بپراتی کباب بپراتی میری بپراتی شرمتون بپراتی او سما دا فلسطین مسلمان خود او دا فلسطین مسلمان تم پیونی امتحان کے پروتے ستاہم گریہان دوخ کو دوی مصر دے ام بپتا بہن دروجے میاش رازی خلق مسلمان ہم دنے دی خوبا غفر کی نوڑے آلی اوخ کا تکیوے دن خوبا کل دنیا یہ رئی دی خوبا خپلی لگ پا مخاغستی خو اے دا فلسطین خاندو اے دا فلسطین مہندو اے دا فلسطین مسلمانا تا سر خوبا خراک انتظام نشتا
اے دا فلسطین نوجوانا ستا مخی تا خو خوراک نا ستا خو گریوان دا اوخ کو دا وینو سور میں اللہ دا ستا پا حال باب میں رحم کی ستا بسن رو جماتی ستا بسن پشمنی ستا بسن دا رز رو جی ستا بسحانی اے رب العالمین دا دید بے غیرت مسلمان دا وسکار بلے تا پخپل قدیتو طاقت سر دا دا مسلمانان امداد و نصرتو کا نظمن پر اوتوماتیک ہے زمان خلق پر اوتوماتیک ہے نظمن پر اوتوماتیک ہے نظمن پر فضلتنو میاشتا پکار دارا چھ مسلمان یہ طرف تا پورا متوجیشی او یاد ساتا پر اوزہ کی دا خبر یاد ساتے احادیثو کی راضی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دروجہ دار دا پارا پا جنب کے مستقل دروازے میں باب الرئیان دروجہ دار با جنب تزی خوکم روجہ دار تے مراد دی گرے فدیر تے کسان پہ کا مشرک کا روجہ نہیں سی دا مشرک سڑی روجہ نکبری گی قرآن دروجی دا پارا دا یا ایوہ الذین آمنو اعلان کرے یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو یا ایہا الذین آمنو اے خالص یا رب چلو ہم کو یا ایہا الذین آمنو اے یو اللہ تا حاجت رہے مشکل کشاوئین کو یا ایہا الذین آمنو اے یو اللہ تا رامدد شوئین کو کتب علیکم السیام روزی صرف پتا فرض دا پا مشرک ندا فرض پا مشرک فرض دا دی چاہے پا مبسر جو رہی گی اور دا مشرک روزہ او دا مشرک پر روجہ کی تلاوتنا او دا مشرک پر روجہ کی خانکاری تک ملو ایتا اعتقاف تناستا اللہ فرمائی سان کلی خو حبتت اعمالهم تمام اعمال برباد دی اللہ فرمائی دنیا کے خروجنا خو فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا دا قیامت پر رز یزو دا روجی وزن برابر روجہ کی بے وزن نہیں کلا فرمائی فجعلناه هباء منثورا دا بلو فکیشی لکھ دل جوانی جی دا سمد مشرک رو جی نو یاد ساتا مرو جون مخ کی گرے اتو دا چھ صحیح عقیدہ دیوا نو اللہ وی چھ مؤمن نوی مؤحد وی او صحیح عقیدہ دیوا نو جنت تا دا سی نزی بلکہ تپوس نوشی این الصائمون حدیث دا بخاری کرانی تپوس نوشی روجہ دار چرت دی روجہ دار چرت دی فَيَقُومُونَ دِي بِعُبْرِهِ رسول اللہ علیہ السلام فرمائی دیتا با یہ دروازہ کلاوشی او دیتا با دروازہ باندے وردن نشی او محمد رسول اللہ فرمائی دا بلن دی انسانی چھنے جنت با دروازہ با وردن نکی گی پا دی باب ریان با دروجگار با بغیر مخ کی یو جن یو پرشتہ یو انسان حسوک لنے دن نشوے اول چھ دن نکی گی پا دی باب ریان دروجگار با دن نکی گی لوئے عبادت پہ کرا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی چمو دا عبادت پہ کلی انداز سرو کو اور بس تچا چا سمرہ وست ہے خپل گاوالدیان خپل غریبانان پہ دے روجہ کی یاد ساتے حدیث کی راضی اذا تابخت مارے قطن فقصر ما آہا وطعا حد بھی ہی جیرانا کا وہ اکل چا سالن پخے یو پیالے دو بش ریا پکے زیادہ کا اور پاہے سر بخپل گاوالدی امدارو کا اقول قولی حالا واستغفر اللہ علی ورکم ویسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین انشاءاللہ روان جمعو کے بعد احکامات فضیلتوں نے وہی نو پٹھیں